بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. احنا كم آياتنا أولوستيشو داد الله تعالى اسماء دي او دا الله تعالى هر اسم دا یو صفت دي پاره کې دا الله تعالى دا یو حق دا الله تعالى دا یو عظمت دا یو پهلو تذکرہ پکې شوی دی. قرآن و سنت کے دا دا اللہ تعالیٰ چکم اسماء ذکر شوی دی و نمونہ ذکر شوی دی نو پیو حدیث کی یو کم سل نمونہ ذکر شوی دی. عام طور بان خلق آ حدیث یاد ای چہ ان للہ تعالیٰ 99 اسما 100 الا واحدا من احصاها دخل الجنہ. دا اللہ تعالی یو کم سل نمونہ دی چاچ دا را جمع کرو یاد کرو دا دے پا مفہوم و پا مطلب زان پوئی کو نو دے با جنت تز. خدا دین علاوہ چاچ پا اسماؤ پا صفاتو باندے کار کرے دے او پا دے موضوع باندے نکل کری دی نو دا قدیم زمانے علماء او دا جدید زمانے علماء بیا دا دغی او کم سل نمونن علاوہ نور نمونن دا اللہ تعالیٰ دا احادیثنا را پیدا کری چدارے تعداد تقریباً 128 لگ بھگ ترسی. قاضی محمد سلمان منصور پوری رحمہ اللہ ہم پدے الاسماء الحسنہ باندے لکل کری دی نو آغا 128 نمونو باندے کار کرے دی. امام بیحقی رحمہ اللہ ہم پدے باندے لکل کری نورم تیرے زمانے خلقو لکل کری. اسلام پا دے بانا بانے ممتاز دے دا دے اسلام یو دیر لوی خصوصیت دے چھ دے اللہ رب العالمین تعرف پا اسلام کے دیر واضح دے دے صفات و نمطلب دا اللہ تعالیٰ تعرف کولی دے بندگان سر چھ بندگان خپل ربو پی جن او ظاہر خبرو دا چھ منگے دے صفات و پا وجہ پی جنو اسفے منگشو پی جن دے ذکر چیزا منگ تصور فا انتہائی محدود دے دا اللہ رب العالمین ذات اراخو دا انسان دا تصور ندیر بالا دے. او دا اللہ تعالیٰ صفاتم
په صحیح معنو کې پیژندل او د هغې معرفت هم ګران کار دی، ګران کار، ځکه چې قرآن دې ته اشاره کړې ده چې ان الذین یلحدون فی اسمائه، څه خلق داسې دي چې هغه د الله تعالی په دې صفاتو کې الحاد کوي، کجروی کوي، کوګوالی پکې را پیدا کوي. دا کوګوالی پکې په دې وجه چې هغه د هغوی د فهم نه بالایي خبره، او کومه خبره چې د انسان د فهم نه بالایي او د هغه نیت هم ټیک نه وي، نو هغه ته بیا په هغې کې کږې وږې خبرې کول او ګډې وډې خبرې کول او ورننیستل دا آسان کاری. بیا د قرآن مجید کې هم الله تعالی وایي چې دو قسم آیاتونه دي، څه محکمات دي او څه متشابهات. محکمات چې دي نو دا ام الکتاب، مرکزی مضمونونه دا دي چې باقی خبرې به دې ته راجع کی، او څه متشابهات دي نو په هغې کې دواړه قسمه احتمالات دي، ځکه چې هغه د انسان د فهم نه بالایي، انسان په هغې نه پوهېږي. د الله تعالی په دې کائناتو کې هم ډېر سیزونه داسې دي چې هغه د انسان د فهم نه بالا دي، د دې وجې نه د هغې په توجیه کې اختلاف راځي، د هغې په توجیه کې د یو بل سره خلق مختلف کېږي، ډلې ډلې پکې را پیدا کېږي، اختلاف پکې را پیدا کېږي، ځکه د چا په نیت باندې خو ته پابندي نه شي لګولی. الله تعالی خو به د بنیتۍ په وجه باندې سړي له سزا ورکوي، خو دنیا کې خو هر سړی لګیا وي خبره خو کوي. فاما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، د چا چې نیت ټیک نه وي، اراده غلطه وي، گمراهي خوښه وي، نو هغه په هغې خبرو پسې ګرځي چې کوم د هغې په مطلب کې اختلاف کېدای شي، او د هغې حقیقي مطلب ته رسېدل ګران وي. ابتغاء الفتنة وابتغاء تاویله، ځکه چې د هغه مطلب خلق گمراه کولی او د ځان د هغې مطلبونه بیانول. او مؤمن هغه وي چې هغه وایي چې کل من عند ربنا، که زه پرې پوهېږم او که نه پوهېږم، خدا خو زما د رب حکم دی، که زه پرې نه پوهېږم هم زما ایمان دی، او چې څومره حده پورې پرې پوهېږم نو هم پرې ایمان دی. نو دا خبره ذهن کې ښودل غواړي چې د الله تعالی صفات هم داسې دي، د دې کنه ته رسېدل، د دې هغه بالکل ژوروالي ته رسېدل، د دې هغه اصل حقیقت ته رسېدل، دا خو ډېر مشکل او په بعض ځایونو کې ناممکن هم. خو دومره چې تقریب ذهني دپاره چې ستا ذهن ته خبره رانږدې کړي، ته دومره پوه شي چې د الله تعالی د عظمت او د الله تعالی د لویې او د الله تعالی د قدرت او د الله تعالی د اختیاراتو او د الله تعالی د علم او د الله تعالی د حکمت یو داسې تصور ستا په ذهن کې کینی چې کم از کم په دې خبره ته پوه شي چې هغه خالق دی، هغه رب دی، هغه ته حق دی چې دا څه کوي چې دا وکړي، هغه پوهېږي موږ نه پوهېږو. او بنده ته د دې خبرې حق نشته چې د هغه نه تپوس وکړي، او د بنده دا مقام نه دی چې هغه دې مطمئن کړي په دې باندې نو اله به بنده مني، دا حق د بنده نه دی، د بنده دا مقام نه دی چې دی وایي چې الله تعالی ما په هره خبره مطمئن کړه نو زه به اله منم. دی د خپل اوقاتو پیژني، دی د خپل حیثیتو پیژني، دی د خپل حدودو پیژني، دے دے ځان وپېژني چې دے په کوم ځای ولاړ دی،
خپل ماضی دی یاد کی خپل حال ته دی نظر وکي خپل مستقبل ته دی سوچ وکي نو پاک خپل حدودو کې دننه دی خبره کوي د صفاتو متعلق دو درې خبرې په ذهن کې تازه کول ضروری دي اوله خبره دا ده چې څه صفات د الله تعالی داسې دي چې هغه کله کله د بنده دپاره هم استعمالېږي لکه مؤمن د الله تعالی صفت دی او مؤمنان مونږ او تاسو هم یو ښکاره خبره ده چې کوم صفت سره چې الله تعالی مؤمن دی په هغه صفت مونږ مؤمنان نه یو نو د الله د صفت په منځ کې او د مخلوق د صفت په منځ کې بیا د معنا په لحاظ سره فرق چې الله ته مؤمن وی المؤمن خو الله دی که نه المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر نو الله مؤمن دی یعنی امن ورکوونکی دی واهب الامن الله امن ورکوي خلکو له الله چې کوم عقیده مونږ ته ویلې ده دا د امن عقیده ده الله چې کوم نظام مونږ ته را کړی دا د امن نظام دی الله چې کوم نظریه او کوم فکر مونږ ته را کړی دی دغه نظریه او دغه فکر کې امن دی او چې الله تعالی باندې څوک اعتماد وکړي نو الله تعالی ولته د جهنم نه امن ورکوي د خپل غضب نه بچ کوي د خپل غصې نه ساتي جهنم نه ساتي نو هلته د الله تعالی د مؤمن دا بنده مؤمن دی دې معنا دا ده چې بنده اعتماد کوي د الله تعالی په خبره بنده عقیده ساتي چې الله تعالی د دروغو نه محفوظ دی الله تعالی د خطای نه محفوظ دی الله تعالی خطائی نہ کئی اللہ تعالی غلطی نہ کئی اللہ نہ یریگی نہ اللہ ظلم نہ کئی اللہ چاہتا خطا لار نہ کئی دا اللہ پہ خبر بانے زما اعتماد دے زما پہ باور دے زما پہ یقین دے زے منم ما زڑتا کزا کڑے دا خبر ما ور پورے زڑا گوٹا کڑے دے ما په زړه کې دا خبره کلکه ایښودې ده نو د مؤمن د بنده د مؤمن کېدو دا معنا ده تشبیه نشته دلته د الله تعالی په دې صفاتو کې به د تشبیه نه ځان ساتي تشبیه معنا دا ده چې نه مخلوق د خالق په شانتې دی او نه خالق د مخلوق په شانتې دی مخلوق مخلوق دی دا د خالق په شانتې نه کیږي ولم يكن له كفوا احد ده الله غوند هیڅوک نشته ده الله په شانتي هیڅوک نشته ده الله مثل هیڅوک نشته ده الله نظیر هیڅوک نشته نو مخلوق چې د خالق په شانته نه دی نو خالق هم د مخلوق په شانته نه دی ځکه چې مخلوق خو ضعیف دی محتاج دی کمزور دی فانی دی الله باقی دے طاقتور دے قوی دے عزیز دے غالب دے خالق دے ازلی و ابدی دے نو اللہ بدا مخلوق پشانے سنگشی نہ مخلوق دا خالق پشان کے دیشی اور نہ خالق دا مخلوق پشان تے کے دیشی دا یو بنیادی خبرہ دا صفات مبارک پر ذہن کے کینا والغار دا اللہ تعالی صفات سنچتا تویلیشو دا دین علاوہ نورم دی دا چکم 128 پوری مخلوقات را جمع کردی دی خلق را جمع کردی دی دا دین علاوہ نورم دی او تا تماوی دا اسلام لوی کمال دا دے چی اسلام دا اللہ رب العالمین کم تعرف دا بندگانو سرکیو پا بندگانو پا ذہن کی دا اللہ تعالی دا لوئے کم تصور ورا چاہی دا تصور دا دنیا پا اس دن کی پا اس مذہب کی نشتا
تاسو تورات راواله تاسو انجیل راواله د عیسایانو نه تپوسو کې د يهودانو نه تپوسو کې چې تاسو د الله تعالی څو نومونه پیژنئ. ډېر یو محدود تصور دی او بیا هغه محدود تصور هم ډېر زخمی زخمی دی. تاسو به حیران شئ په تورات کې دا خبره اوس هم لیکلې شوې ده په دې موجوده تورات کې، دا بایبل چې ورته وایي دا د دې دوو کتابونو مجموعه ده، مجموعه کتب مقدسه چې ورته وایي. په دې کې عهدنامه قدیم ده او بل پکې عهدنامه جدید ده، اولډ ټیسټمنٹ او نیو ټیسټمنٹ. په دې عهدنامه قدیم کې د یعقوب علیه الصلوۃ والسلام په باره کې لیکلي دي چې ده ته اسرائیل ولې وایي، نو هغه چې د اسرائیل کومه معنا کوي او بیا د هغې نه بعد کوم تصور پیش کوي نعوذ بالله من ذلک، نو هغه دا وایي چې الله رب العالمین د یعقوب علیه الصلوۃ والسلام سره کبډي وکړه، یعنی د خدای تصور پی خدای پیژني نه چې الله چاته وایي، خدای چاته وایي. بیا چې دا باقي تورات ګوري او په دې کې د بني اسرائیلو کوم تعریف ګوري او صفتونه پکې ګوري، نو ستا په ذهن کې دا راځي چې نعوذ بالله من ذلک، خدای صرف د یهودیانو دی، د بل چا نه دی. د خدای چې څه مهربانۍ دي او څه رحمتونه دي او څه خوشحالۍ دي او څه انعامونه دي هغه ټول د یهودیانو له ورکړي دي، بس بل چا له پکې شیشه نه ده ورکړي. د دې وجې نه یهودیان غیر یهودیانو ته انساني مخلوق نه وایي ورته. قرآن کې مونږ ته یو لفظ ویلی شوی دی چې دی وایي چې لیس علینا فی الامیین سبیل، دا امیان چې دي امیین بے علم خلق، چې دې سره کتاب نشته، دې سره آسمانی علم نشته، د دې مالونه خوړل زموږ لپاره جایز دي. ا دې په خپل اصطلاح کې یهودیان ورته گویم وایي، گویم گویم معنی غیر انسانی مخلوق، غیر انسانی مخلوق. او دا چې کومه فلسفه ده وروسته به انشاءالله که ژوند او خیر یو هغه موقع له راشو مونږ دلته یو موضوع پکې ښودی، دا د انسان تخلیق. هلته به زه تا ته دا خبره وکړم چې دا خبره کول چې انسان حیوان ناطق دی لکه پخوانه چې خلکو وی، او دا خبره کول چې انسان سوشل انیمل دی لکه اوس چې خلک وی، دا هم د دې یهودی فکر نتیجه ده. یهودی فکر نو اغی پدے دا اللہ رب العالمین پدے خلق و سر پدے پیجنگلو کی دا موجودہ تورات او دا موجودہ انجیل او دا موجودہ مذاہب دا ناکام دی دی دا انسان سر دا اللہ تعالی درست تعارف نشی کولے، دی سر دمر گنجائش نشتا، دمر الفاظ ور سر نشتا. تاسو به د مغرب کې وګورئ په انګریزۍ ژبه کې د الله تعالی دپاره څه الفاظ دي، یو ګاډ دی یو لارډ دی. نو ګاډ او لارډ خو څه مفهوم نه واضح کوي. د هندوانو په اصطلاح کې چې دې ځان ته ډېر قدیم مذهب وایي، هندو مت ورته خو خلک وایي، مشهور نوم یې هندو مت دی، خو هندو مت اصل مذهب نه دی. د دې مذهب د دې په نظمانې اصل نوم دی سناتن دھرم. سناتن دھرم په سنسکرت ژبه کې وایي آسمانی مذهب. دوی ځان ته آسمانی مذهب وایي، خو دغه آسمانی مذهب کې چې د الله کوم تصور دی هغه هم ډېر دھندلا دی. کوم الفاظ چې کله دی د رب دپاره استعمالوي هغه کله د بل چا دپاره هم استعمالوي. رام لفظ استعمالی نو رام د خپل رام د پاره م استعمالی چې هغه داغي پنځ باندې هغه پیدا دی او بیا لوی دی او دغه ښځې دی او دغه بچی دی. که برحمن دی نو هغه هم همیشه د پاره د خدای د پاره نه استعمالی، هغه د غټو غټو شخصیاتو د پاره م استعمالی.
اند اغي په جبر کې دا شی یو لفظ نشته چې هغه صرف د رب لپاره استعمالي ایمانم خبره مشتبه ده نو د دنیا په دې نورو ادیانو کې چې کوم د خدای تصور پکې شته هلته د خدای تصور دونه واضح نه دی چې انسان ته د هغې نه یو پوره لایحه عمل میلاو شي انسان ته د هغې نه یو رڼا میلاو شي او بیا انسان دا تصور وکړي چې نه یوازې دا نه چې زه به د هغه دپاره قرباني ورکوم او ځان به حلالوم او ځان به وژنم بلکه نه انسان دا تصور وکړي چې نه زه د هغه سره یو تعلق او یو ربط او یو مینه یو محبت یو رابطه ورسره ساتلی شم او هغه زما په رابطه خوشحالیږي او ما ته توجه راکوي داسې قسمه تصور د دنیا په هیڅ مذهب کې نشته داسې تصور د الله رب العالمین په باره کې قرآن ورکړی دی حدیث ورکړی دی چې زموږ رب چې د هغه ډېر زیات صفات هغه د رحم او د حکمت او د پوهې او د علم او د مهربانۍ سره تعلق ساتي دا چې کوم نمونه د الله تعالی زموږ په دې قرآن مجید کې لیکلي د یو طرف ته د قرآن مجید کې د الله نمونه لیکلي دی بل طرف ته د نبی علیه السلام نمونه لیکلي دا ټول تاسو وګورئ په دې ټولو نمونو کې چې د دې د لغوي معنا هم صرف سره زده کړي نو د سړي په دماغو کې یو جامع نقشه داسې راځي چې زما رب یو داسې ذات دی چې هغه د رحم د مهربانۍ د اعطوا د بخشش د دعاګانو د اورېدو د بنده سره د مینې یو بې انتها او یو لامتناهي قوت دی د هغه سره یو ملامتناهي د ورکړې یو نظام دی د الله تعالی سره زما د وړې وړې خبرې نه خبر دی ما نه غافل نه دی چې زه پیدا کړم او بیا یې زه داسې پرېښودم زه چې د شپې په توره تیاره کې یم زما نه خبر دی زما د زړه د هغې وسوسو نه خبر دی چې لا ماته شعور ته ور نه دي معلومې کومه خبره چې زما په زړه کې تیریږي او ماته لاشعوري ته ور د هغې پته نه وي لګېدلې هغه په لاشعور کې چې زما څه دي د هغې نه هم الله تعالی خبر دی انه یعلم السر واخفا په پټ هم پوهېږي او د هغه پټې نه چې ډېره زیاته پټه ده د هغې نه هم الله تعالی خبر دی او بیا الله تعالی زما دعاګانې اوري او په دې دعاګانو کې د چا واسطې ته حاجت نشته چې زه به پادري ته پیسې ورکړم او د پادري نه به اجازت والم او پادري به ماته بیا ګناه معاف کوي او پادري به ماته وایي چې هغه ته نه دې لایق یې نه زه براه راست خپل رب سره خبره کوم زه د خپل رب نه د خپلو ګناهونو معافي غواړم زه خپل رب ته ژاړم زه خپل رب ته خپلې پریشانه او خپل تکلیفونه انما اشکو بثی وحزنی الی الله خپل پریشان حالی خپل غمونه برای راست خپل رب ته وایم او هغه اوري انه سمیع قریب مجیب الله یې اوري نږدې دی بیا ما له جواب راکوي بیا زما خبره اوري زما خبره ته غوږ دي دا قسمه تصور د انسان په ذهن کې دا صرف اسلام کې نه دا چې کوم لفظ زمونږ پرې زه دا په کلاسونو کښې هم دی طالب علمانو ته هم ډېر وایم او هر ځای کښې شاګردانو ته چې دا کوم لفظ د الله تعالی په نومونو کښې دا قهار لفظ چې دی قهار دا خو زمونږ په دې پښتو ژبه کښې یا په دې اردو ژبه کښې د دې مفهوم دا دی چې ګوره قارېدونکی دی او ډېر سخت غصه دی او ډېر سخت په غضب دی حالانکې د قهار ژبې دا معنا نه ده د دې قهار لفظ دا معنا نه ده قهر په عربۍ ژبه کښې قوت ته وایي قاهر معنا دا ده چې صاحب قوت دی داسې قوت دی د الله تعالی سره چې څوک چیلنج کولی نه شي د هغې مخې له څوک راتلی نه شي خو دا معنا چې قهر معنا دا ده چې غضب دی غصه دی قارېږي چې په پښتو کښې څنګه مونږ وایو دا معنا یې نه ده په دې پښتو کښې قارېدل وایي دا به د عربۍ دغه قهر نه چا اغېستی
خدای دوار غمان کی فرق یہ مولانا محترم دے دل تن دے دل لے دے نو سکے تذکرہ کو اگر دی آیت ترجمہ بار بار کی فاما الیتیم فلا تقهر یتیم تمقارے گا نیوزل اگر پخبل ناس تو نو ما پا درس کی داوی اگر ناس تو مائی بازی علماء دا معنی کی خدا معنی غلط ہے مائی جو دے بیادے سے نکے مائی دا معنی غلط ہے جی فاما الیتیم فلا تقهر یتیم تمقارے گا ہم اس پختو خونا دا چتے چے مکار کنی بے ور پس رستو را دی و اما السائل فلا تنہر سوالگر امن احراوا بے بے دا مطلب ہی نا سوالگر امن احراوا تمخ امور ساتا دا مطلب دے نکر اما السائل فلا تنہر دا مانا نہیں دا اما الیتیم فلا تقہرم دا مانا دا دا مانا دا دا چے اما الیتیم فلا تقہر پا یتیم خپل زور ماز میں یا نو تیلے پا یتیم زور از میں نمون چی بوالو ہو چی تکی بولو پا منز کی جگل ہو کر بیا پا کی لوی را گئے نمون گوتو ہے جی تک زمون سامزول ہے نی تک پل امزول سر خبری کرو مون گوالو یو دیا پر تک پل امزول تک پا مون سر خپل زور از میں نو اللہ تا تم داوی کہ فا اما الیتیم فلا تقہر تا پا یتیم خپل زور از میں پا یتیم مانی چر ورزی نہ پہ یتیم چل مورزا پہ یتیم خپل زور ماز میں اخواسم یتیم دے اخو دا دے خبر لائق دے جتا دا اگر پسر لاس را کیا دی تا اگر سر مینہ ہوکی ذکر دا اگر دا مینی سوک نشتا اگر دا پلار مینہ ورکا چی اگر ویدی دا ما یو پلار ماز دے خدا ہر سر دا ما دا پلار پشن ماز را مینہ کی البتہ دارا جی کہ غلطی کئی نو غصب ہوتا کے دا چردن پہ حدیث کی ندی را گلی چی یتیم بدا سے بے سر لوے کے چی بس بیا دستا دا پارا ہم درد سر یو دبل دا پارا ہم درد سر یو کن دا یو ناتراش تی جور شی چی بیا دا طول محلے دا پارا غمی نلا اگر تربیت نا کہا تربیت چی کمی لازم تقاضی دی دا خپل بچی دا پارا دین وغد آگر دا پارا ہم دا نو دا اللہ تعالیٰ پا نمونو کی دا سی نمونو دیر کم عزیزن ذنتقام بدلے غستو والا دے دا یو طرف تا خوڑے رضیات سخت خبر ہم دا خو بل طرف تا درست ہم دا چھے ظالم نا چھے بدل نا دستے کی یہ خو ظالم با بیا دیر لوی ظالم شکن واللہ تعالیٰ چھے عزیز دے و ذن تقام دے بدل اخلی نو دا خو خصفت دے باقی عام نمونہ دے اللہ رب العالمین چھے دی اگر یقیناً دا دے خبری تصور خود خلق و بزین کی ورکی چی اللہ تعالیٰ دیر زیاد بالا ذات دے مچھے دے پہ حقیقت کی حقیقت کی دے دا قرآن مجید ذکر سوچ کو مکل دے مرگر و سرگپ لگم زین دا خلق ہوئی چی یر موجزے و دلیلونا دا یو یو آیت موجزہ دا دا یو یو حدیث دا پیغمبر علیہ السلام موجزہ دا خود بینا سترگی غواری غڑی دل سترگی غواری دا اللہ نا غڑی دل سترگی غوارا دا قرآن چی تاسو دا اول نراوالی او گوری دا آخر پوری پا دے قرآن کی کچا خبری نشتا پا دے قرآن کی دا خبری دی جی دا طول از مکا اسمانونا دا غرونا دا سمندرونا دا زمان پا حکم روان دی والسماء رفعها اسمان اللہ اچت کرے دے والارض مددناها دا از مکا میرے سے راک کلی دا نو تز مکا راک کلی شی چھے دا دا اللہ کتاب نہیں نو دا با دا چا کتابی اگر با سو کی چھے اگر دا سی خبری کئی چھے ما دا از مکا راک کلی دا والارض وضعها للانام دا از مکا رو دے خلقو دا پارا مقرر کلی دا امن جعل الارض قرارا دا از مکا دا وسیدو قابل کلی دا وجعل فيها رواسي وانهارا دیکھی غرونا چولی دی پا دیکھی ولی و نیرونا و بری پا کر جمع دا سی خبر انسان کے ولی شی انسان دا سی دعوی کے ولی شی نو دا خو یو یو جملہ دا قرآن دا دی خبر ثبوت دے نو دا دا اللہ تعالی دا خبر شی دا اللہ تعالی دا صفات دی چی دا میں اکڑا و دا کوم و دونا میں قوت دے نو دا وہ حقائق دی کنا جدا حقائق دیا او دا تنمانے او تا یا یرا دا سنگ چل لیا او دا دمرا لیا
نو هغه ستا غوندې بنده خو نه دی که نه، ستا غوندې مخلوق خو نه دی که نه چې ستا غوندې وړې وړې خبرې شروع کړي. ها تا ته دا وایي چې ته د دې باوجود چې زما ډېر ورکوټې مخلوق یې، او حقیقت دا دی چې سړي ته پته لولګي چې لږ ولې سې چل پوه شي، لږ ولې معمولي ترینګلی وخوري که نه، نه بس هغه هر څه کافوري بیا انشه مشه ټوله ختمه. نو خو د دې باوجود وایي چې ای بنده ستا اورم اوم تا وینم اوم، ته زما د علم نه بهر نه، ته چې ما له یو قدم راځي زه در در منډه وام، ته چې ما ته یو لویش را نږدې کېږي زه درته یو وزه در نږدې کېږم. نو دا زما او ستا دپاره د دې نه غټه خبره بله کمه چې الله ما سره خبرې کوي، دې نه غټه خبره کمه چې زه ورته دعا غواړم او الله یې اوري، زه ورته خپل فریاد کوم او الله تعالی ورته غوږ دي، او زه چې دا مونځ کوم او دا فاتحه ویم که نه، نو الله تعالی ما له د یو یو ټکي جواب راکړي چې زه یم الحمد لله رب العالمین، نو الله تعالی وایي حمدنی عبدی، ګوره زما بنده زما صفت کوي، زما د یو یو جملې جواب ما له راکړي. نو تر دې نه علاوه نور څه غواړې؟ نو دا خبره ذهن کې کېنوئ چې د الله تعالی د دې صفاتو زموږ په ذهن کې خو د هغې هغه پوره جامع تصور نه راځي، صرف یو جھلک راځي چې صرف دا ذهن هم دې ته ورنږدې شي چې دومره عظیمه بالا هستي ده، دومره لوی مقام دی، دومره لوی حیثیت دی. پورا فهم چې دی، پورا فهم د خبرې هغه واقعي زموږ دپاره مشکل دی، په دې وجه هم مشکل دی چې زموږ ذهن او فکر محدود دی، او په دې وجه هم مشکل دی چې د هغې تعلق د علم غیب سره دی. ظاهره خبره چې کوم شی ماته مخامخ وي نو هغې په فهم کې دونه مشکل نه وي، کوم شی چې هغه بالکل پناه وي هغه نه په لاسو معلومیږي، نه اورېدی کېږي، نه شکلی کېږي، نه ګوټې وروړی کېږي، نه ورته د عقل رسائی کېږي، نو د هغې متعلق یقینا انسان ته د هغې په فهم کې مشکل راځي. دا اسې د تمهید په طور باندې څو خبرې وې. اوس د دې آیاتونو ترجمه واورئ. بسم الله الرحمن الرحیم، شروع کوم خالص په امداد د نوم د الله چې ډېر زیات مهربان او همیشه مهربانه دی. نن مې درته دې لفظ ترجمه وکړه، الرحمن، ډېر زیات مهربان. او څومره ډېر مهربانه؟ نو بس دومره مهربانه چې زما او ستا په دماغو کې نه راځي، زما او ستا د فکر نه ډېر زیات مهربان. الرحیم، همیشه مهربان. نو دا الرحمن هم د الله تعالی نوم دی او رحیم هم د الله تعالی نوم دی. په یو حدیث کې دام راغلی دی چې د رحمان او د رحیم د دواړو تعلق د دنیا سرم دی او د آخرت سرم دی. لکه په یو حدیث کې دا راغلی دی چې د سورې آل عمران دا آیاتونه چې قل اللهم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، دا چې آخره پورې سړی ووایي، او بیا دا ووایي چې رحمان الدنیا والآخرة ورحیمهما، اے اللہ چې ته د دنیا او د آخرت رحمان هم یې او رحیم هم یې، تعطیهما من تشاء، دا دنیا او آخرت دواړه هغه چا له ورکې چې ستا خوښه وي، وتمنع منهما من تشاء، او منع کې د دې دواړو نه هغه څوک چې ستا خوښه وي. ارحمنی رحمتا تغنینی بها عن رحمت من سواک، په ما باندې داسې رحم وکړه چې د بل چا رحمت ته محتاج نشم. نو دا دعا هم راغلی ده په حدیث، نو په هغې کې دي رحمان الدنیا والآخرة ورحیمهما.
او عام طور باندې خلق دا مفهوم بیانای چې پدې رحمان کې مبالغه ده چې ډیر زیات دی مهربان او دا ډیر زیات مهربانه هغه اثر پدې دنیا کې ډیر ښکار ځکه چې پر چا مهربان دی یو ډیر خور دسترخوان دی چې هر څوک راځي او د هغې نه خوراک دی او هغه کمیږي نه په هغې کې د مسلمانۍ او د زبرګۍ څه شرط نشته مسلمان هم خوري او کافر هم خوري او هندوی هم خوري او یهودي هم خوري او سیکی هم خوري او عیسایي هم خوري او مسلمان او په مسلمانانو کې نیکان هم خوري او بدان هم خوري او د الله تعالی د مهربانۍ د دې همیشوالي مظهر دا به په آخرت کې ځکه د دنیا نعمتونه خو چې ډېر زیات دي خو دنیا فانی ده نو نعمتونه هم فانی دي دنیا به ختمیږي نو دا نعمتونه به هم ختمیږي او آخرت خو باقی دی جنت ته چې څوک لاړه خو بیا به ټول عمر پکې اوسیږي همیشه به نو هلته به دوام نو د دوام دا مفهوم او د دوام دا اظهار به هلته ډیر زیات ښکاره او مخامخ به نو دا خو د دې مطلب لفظ د الله چې دی الله ښه خبره دا ده چې په دې کې ډیر بحث ونه شي اگر چې په تیرو ژبو کې او په تیرو لغتونو کې د دې مختلف تلفظونه یا د دې مختلف هغه شکلونه به وو لکه مثال په طور باندې په عبرانۍ ژبه کې ایل یا لفظ چې راغلی دی ایل نو ایل د هغې په ژبه کې الله ته ویلی کېږي د اسرائیل معنی دا ده عبدالله نو اسرا د هغې په ژبه کې په عبرانۍ ژبه کې په معنی د عبد او ایل په معنی د الله دارنګه په سوریانۍ ژبه کې هم ایل الله ته ویلی کېدو تاسو کې چېرته لوستي په دې انجیل کې دا الفاظ اوس هم شته په دې موجوده انجیل کې چې د دې د وینا مطابق دی خو دروغ وایي چې عیسی علیه السلام پانسی شوی پانسی شوی خو نه دی پانسی شوی خو به بل څوک وي خو هغه بل څوک چې پانسی کېده هغه چې کومې خبرې کړې دی وایي جوړ دا عیسی علیه السلام ویلي دي نو هغه جمله اوس هم نقل کړې ده چې هغه وایي چې دی په پانسی باندې ختو نو په هغه وخت کې ده یو جمله ویلې وه چې ایلی ایلی لما شبقتنی ایلی ایلی زما خدایه زما خدایه زه دې چا ته پرېښودم نو که د دله سړی دا تپوس وکړي چې که عیسی علیه الصلاة والسلام خدای وي نو خدای خو چا ته چغې نه وایي نو ته د یوې خبرې نه خو کم از کم واوړه یا دینه واوړه چې دا چې پانسی شوی او دا عیسی علیه السلام نه و او یا دینه واوړه چې عیسی علیه السلام نه خدای دی او نه د خدای زوی دی نو یو خو به ترې کمه شي د نورو سره به بیا ګورو په دې نورو کې به دمره ورو راټینګو بهرحال زموږ د نبی علیه السلام د بعثت نه بعد بلکې د نبی علیه السلام د بعثت نه مخکې هم لفظ د الله په عربۍ ژبه کې مشهور او معلوم بیت الله د الله کور هغې ته به بیت الالهه نه وایه د خدایانو کور یې ورته نه وي حالانکه درې سوه شپېته بوتان پکې پراته وو بیت الاصنام یې ورته نه وي بیت الالهه یې ورته نه وي بیت اللات والعزا وتنوی بیت الله الله پی جندو نو لفظ دا الله چه ده دی متبادل بل لفظ مگوره نشتا او خواه خبر داره چه لفظ دا الله سره پار زی که استعمالی اگر چه مونگ عام طور بانه خلق دا دی استعمال پس درست طریقه سره نشو که ولی خلق زیاد نزیاد الله وی الله نو الله نده
الله دا لام چې دی دا به ښه ډک وی ښه ډوبی وی مقحم به وی مفخم به وی مقحم نه مفخم داسې ډوب به وی غټ به وی الله البته که خلق لفظ الله دا ها ور سره نشي ویلی نو یې خو به همدغه لفظ د الله او کیدای شي چې د امیت د وجې نه او د ناپوهۍ د وجې نه الله تعالی یې معاف هم کړي چې دومره غټه خبره به یې هم نه خو که د دې په ځای بیا د الله تعالی بل څه نوم وي لکه مثلا لفظ د الله مونږ وایو د الله په ځای مونږ الله سبحانه و تعالی وایو نو کیدای شي چې په دې کې به اجر هم زیات وي او دا لفظ د الله به پکې درست هم ویلی کېږي الله سبحانه وتعالى كنين رب العالمين و كنين لفظ خدا و يلمس گنان ده ده جن خلق ده مشهور کرده ده لفظ خدا و يل گنان ده خدا لفظ چه ده ده لفظ مالک ترجمه ده قل اللهم مالك الملك نو الله تعالی المالک دے او خدا دا دا خداوند نا مخفف دے خداوند خداوند دا تیرے یہ سادہ دل بندے کدھر جائیں کدھر ویشی بی آیاری ہے سلطانی بی آیاری خداوند دا لفظ استعمالی نو خداوند پدی پختو جبکی جدا خاوند کم لفظ دے دام پا حقیقت کی خداوند دے او خاوند پا پختو جبا کی مالک تم وی وی دا سو بے خاوند دا شیرے مڑا دا سو بے دا مشران دا سو کل کل پر ایک کور کی سشے ورانی یا دا پا پرٹی کی پول ورانی رغلے دلی نو آغا زامن پا مخ کی وی دا دا بے خاوند دا مال دے وی بے خاوند دا دے ما خاوند نشتا مطلب یې دا دی چې څوک ځان ته مالک نه وایي که ما دا پوله ټیک کړه ښه ده که نه څوک ټیک کوي نه نو خداوند دا ناخدا لفظ چې راځي ناخدا دا په حقیقت کې دی ناو خدا ناو خداوند ناخدا بی تو او سغه اقبال چې څه وکړو ناخدا د کشته مالک یعنی اصل خلق راضی کہ نا خدا معنی سمجھ نا خدا نو اصل کہ دے ناو خدا ناو کشتے تا وہی خدا مالک نو ناو خدا دے کشتے مالک دا دینا بیا دا عربی جبی لفظ یو جوڑ شو ناخوذا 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 پا عربی جبی کی کشتے تا وہی یہ را تقریباً چی د دوو سو نه خو به زیات نمونه د کشتۍ او یو پکې راته د لطیفې په طور باندې ویمه یو لفظ د کشتۍ دپاره په عربۍ ژبه کې ککک دی ککک پوهېږې په خبره باندې نو په عربۍ ژبه کې لطیفه موندې خلکو جوړه کړې ده وایي ما رأیت کککن ککککیکا ما داسې کشتۍ نه ده لیدلې لکه ستا د دې کشتۍ په شان ستا دا کشتۍ خو ډېره مزېداره ده پریرې مریرې او ګلونه او دا هغه ریپټې مپټې پې خلک ولګوي او د چا چې شوق وي که نه خپل موټر سایکل نه او یا د ګاډي نه او د سوزکي نه او د سایکل نه داسې سمه ډولۍ غوندې ترې جوړه نو ما رأیتو ککککن ککککیکا نو ناخوذه دا جوړ شو د ناو خود دا مې دې دپاره درته ووایي چې یوازې مونږ د عربو نه نه دي زده کړي عرب هم زموږ نه زده کړي دي نو دا ناخوذه ژبه دا ناخوذه لفظ چې دی دا دې عربۍ ژبې ته د دې ناوخدا نه راغلی دی په دې اردو ژبه کې یو بل لفظ دی ناکت خدا ناکت خدا هغې جنۍ ته وایي چې لا واده شوي نه وي نو هغې ته وایي ناکت خدا نو دا ناکت خدا ورته بل وایي دا خدا په معنا د مالک نو ناکت خدا چې لا خاون یې نه دی لیدلی لا مالک یې نه دی لیدلی نو خدا مالک خداوند
اس کے تو دارے جی زما مذہب دارے جی دا عربی جی بھی ترجمہ بم نکے نبیا بیشتا مذہب بدائی نو پا قرآن ترجمہ بم نکو بیا بوایو الحمدللہ رب العالمین ہاں نسنگا ترجمہ بکو پختو کے بے نوائی پیو با پی پویو غلو کے بے پی پویو نسلو تو تو الحمدللہ طول صفتنا دا خدای دا اللہ دا پار دی نا صفتنا دا خدای خون ری حمد دا اللہ دا پار دی صفتنا خون ری دا خدای صفتنا لا تشبه بالله ده الله ده پا رب العالمین چه پالون کے رہے پالون کے خونہ دے رب دے پالون کے خو پختو دے پا قرآن کے خوئے رب ویلے پالون کے خوئے دے وے نسانہ با پتا پویوم وڑو کے با پسنگ پویوم لوی با پسنگ پویوم دا الحمد ترجمہ با نکوم دا رب ترجمہ با نکوم رب العالمین ترجمہ با نکوم نسرے بسنگ پویوم ندہ بہرحال خود دری مادی کسی شک نشتا رہے کہ لفظ دا اللہ جس درست استعمال ہے کہ نو دا دا شک نا دا شبے نا دا اختلاف نا بالا تر دے او خدا لفظ جائز دے پروردگار پروردگار پالون کے پالون اللہ پالون کے دے نا بل برا پاسی جنا پالون کے نا دے وہی ولی نا دے وہی پالون کے خود پا قرآن کی نشتا نا پا قرآن کی نشتا خود دے کے نا دے پالون کے پالل کئی کہ نہ کئی پرورش کئی کہ نہ کئی پروردگار دے کہ نہ دے پیدا کون کہ دے کہ نہ دے اللہ پیدا کون کہ دے کہ نہ دے نہ تو بھی نہ نہ خالق دے پیدا کون کہ نہ دے نو دا تک مجب ہوئے نو دا خبر ہے پکی پزین کی کہ نہ دا پکی زمنی بحث را رہا وللہ الاسماء الحسنى اور دا اللہ دا پارا دی خیستہ نمونہ خیستہ خیستہ نمونہ دی چپائے کہ ظاہری حسنم دے اور باطنی حسنم پکی دے دا سے خیستہ نمونہ دی جدے سڑی سڑا راکا گی سڑی وہ سر امینہ پیدا کی گی سڑا وہ جدے رب تذکرہ میں بار بار کرولے جدے رب ذکر میں بار بار کرولے کلی کلی نمونہ دی نفدعوہ بہادا اللہ ندواغ والے دا دا نمونہ پا واسطہ و پا ذریعہ سنگا نجی درد منے و بیمارے و یا شافی چی فقیرے و یا غنیو چی دارنگی روڑے گوارے و یا رزاقو چی مدد تا دے آجت دے مظلوم و یا ناصرو اللہ زمان مددو نداد اللہ تعالیٰ نموند فدعوه بها نو ده الله تعالی نه دعا د دین مونو په ذریعہ غواله وذر الذين يلحدون في اسمائه او پرې دې هغه خلق چې هغه کجروي کوي د الله په نومونو کې الحاد غلط مطلب بیان نه غلط معنا بیان نه یا الله لدا شي نمونه ورکوي چې دا الله د شان مطابق نه دي او یا د الله نمونه بندل ورکوي سیجزون ما کانو یعملون یقیناً دیتا با بدل ملاوی گی دا غا عملنو چدی کول تا تخو پتا دا چی دا عمل بدل بئی دا عمل رد عمل بئی نو دے پریدا دے نپوی گا پوی کدا پریدا مانا دا دا چی پوی اوی ما پریدا مانا دا دا چی اس تیپ جب پابندی سلو شن تیپ خو پی نشی لگا ولی چی پخلی چی خبری مکاو خو پریدا چی کئی نو تیم مکاو دے دے کئی لگیا دے دے گلی ولی وی تم موائی هو الله الذي لا اله الا هو الله اغزاد دے چھ داغنا بغیر بل خدے نشتا بل الہ نشتا الہ دے الہ لفظ کی ہوڑیر زیاد وضاحت دے تشرید ہے مطلب ادارے معبود چھ خلق واللخ پل حاجتو نوری خلق داغا پلوئے کی متحیری خلق داغا دا عظمتنا مرعوبی او خلق داغا دا لوئے دا وجنا اغت سر چٹئی عالم الغیب والشہادتی پوئی دے پا پٹو خبرو پا خکارو عالم دے پا غیبو ہم غیب مانا دار جی پنائی او شہادہ مانا چی خکارائی گوائی سرے دار اشی ورکی چی خکارائی چی پٹ شید آئی گوائی سرد اشی ورکوائی نو اللہ تعالیٰ دا پٹو خبرو معلم دے و دا خکارو معلم دے نو دا اللہ تعالیٰ نفس پٹ نشتا نو بے وقت سنگا عالم الغیب ہوئی حاجی دا اللہ نہ خوش پٹ نشتا میں سنگو تو عالم الغیب
وای معنا دا ده چې عالم دی په هغه خبرو چې پټ دی د مخلوق نه والشهاده او چې ښکاره دی مخلوق ته د مخلوق نه خو پټ شته که نه نو عالم الغیب دی الله په پټو عالم دی نو سړی وایي د خدای نه پټ کوم دی چې عالم دی پی خدای ته خو هر څه ښکاره دی وایي نه چې د مخلوق نه کم پټ دی د ملایکو نه هم ډېرې خبرې پټې دي ته څه وایي چې ملایکو ته ټولې خبرې ښکاره دي نه نو د ملایکو نه هم ډېرې خبرې پټ دي د انسانانو نه هم ډېرې پټې دي د پیریانو نه هم ډېرې پټې دي جبریل علیہ السلام ته عرش خو نه دی معلوم چې جبریل علیہ السلام ته جوړ عرش معلوم دی څه چې خدای ته معلوم دی نه ډېرې خبرې داسې دي چې هغه نه جبریل علیہ السلام ته معلوم دی او نه نبی علیہ السلام ته معلوم دی او نه نور مخلوق ته معلوم دی نو الله تعالی عالم دی د پټو خبرو او د ښکارو خبرو هو الرحمن الرحیم الله تعالی ډېر زیات مهربان او همیشه مهربان دی والله الذي لا اله الا هو الله اغدي جداغنا بغير بل معبود نشتا الملك حقيقي بادشاہ دے الملك بادشاہ گورا یو ملکی دے یو علاقے ملکی یو ملکی کہنا ملک ہے اتے پکلی کہ وہ مشر سڑے میں خلق ہوتا ملک کوئی اپنے سے خوش آلی گی نوائے ہوتا ملک سے پی خوش آلی گی پی نستا پی سزی خوائے وائے ہوتا نا پی خوش آوے زم ملک یو دے علاقے بادشاہ او یرا چې د دې ټولې دنیا را دې څلورو پنځو برې زمونو بادشاه شي که نه نو هغه څه بادشاه دی چې بل ورپسې ملک الموت ورپسې راشي وایي چې شابه مخکې کېږم نو بادشاهي ماشاهي څه شو نو دا خو بادشاهي نه ده که نه الملک د هر څه بادشاه د هر چا بادشاه هر وخت بادشاه په هر حالت کې بادشاه که څوک یې منی او که څوک یې نه منی څوک یې چیلنج کولی نه شي دغه بادشاهي څوک یې تغستی نه شي نو دا الملک القدوس ډېر زیات پاک دی قوت سره چې پاکي نه وي که نه نو دا خطرناک دی چې قوت وي او صفائی د ذهن ورسره نه وي د اخلاق او د کردار بلندی ورسره نه وي نو بیا نشه یې قوت ډېر خطرناک شی دی اوباما ته ګوره که نه د قوت په نشه کې او سیسی میسی ته ګوره که نه د قوت په نشه کې پنځوس لکه خلک راوتي دي او دی وایي نه تاسو نه یې زه یم نو ته چا راوستې نو دا الله رب العالمین وایي نه القدوس زما سره قوت ډېر زیات دی خو د دې زیات قوت سره سره په ما کې پاکي ډېره زیاته ده زما صفتونه زما مقام هغه د دې غل غش او د خیرو میرو د زیاتی د ظلم د چچنتوب د دې سزونه ډېر زیات بالا دی کله سړی ډېر غټ سړی وي خو دونه وړې وړې غوندې خبرې کې کار ولري چې سړی وایي مړه نو تا ته وګوره او دې کار ته دې وګوره دا ته څه کوې دا ستا کار دی دونه غټ سړی او په داسې خبرو کې کار لري نو الله تعالی وایي زه قدوس یم د لویې سره سره چې په ما کې کوم د لویې صفتونه دي نو پایې کې تنزیح ډېره زیاته ده پایې کې اوچتوالی او پایې کې صفائی او پایې کې پاکوالی ډېر زیات دی المؤمنو امن ورکوونکی دی امن بخونکی دی المهیمنو نگران او نگهبان دی مهیمن نگران دی هر چا ته ګوري چې څوک څه کوي دانه چې په کورونو نمبر ولګوي او بیا یې په سیټلایټ باندې معلوموي او خلکو ولې اجازت ورکړې چې ولګوئ زما د دې صوبې د خلکو په کورونو نمبر او ټوله ډیټا یو شي هلته دا په دې طریقه نه چې کله په دروغو طریقه او کله د ویکسینو په طریقه او کله په پلانکې طریقه او کله دا په دې چې نه په خپله المهیمنو برای راست ګوري څوک څه کوي څوک کم ځای دی او څوک څه کوي او بیا دانه ضرورتونه څه دي یوازې دانه چې خبر دی دی نه نه خبر دی چې دی داسې لاړه او داسې خبر دی خو خو وږی لاړ نو ته ورته ډوډۍ ورکې نه نه دې سره مې کار نشته خو نو ته څه شی ته خبر شوې نه خبر شوې نو ستا خبرېدل څه دي الله خبر دی
کہ سو کم زیرے ہوتے سو ضرورت تے ہلتے والے سپر کار دے سو پا کم حالت کی رہے ہوتے دا کسی کمزور ہی دے دا کسی حالت اور سی کیفیت تے سوشی تا محتاج دے او اللہ عزیز و غالب دے غالب دے سورن دا لفظ دے عزیز ترجمہ ہوگا العزیز و سورن دے مقتدر اعلیٰ دے یہ خود اردو دے پختو عزیز دے عزت والا نہیں عزت والا دے تو وہ خلق ریسپیکٹ کئی جی اسلام علیکم دو تو وہ خیال ہے اسے نا یو عزیز دے دا عربی عزیز معنی دا رہا جی اللہ تعالیٰ غالب دے دا اللہ تعالیٰ خبر پار چاہ دا پاس دا اگر چلنج بل نہ دا سو کے چلنج کے ولے نشی دا اللہ تعالیٰ فیصلہ اگر سو کو واپس کے ولے نشی اللہ چوی دا کار دے وشی نو اگر شہر اسے نشی ویلے جدا سے بن کی اور تو کلے کلے یو شہر دیر لوے سرے با یو کار ہوئی کی خواہ بن کی اور یہ دیکھو مہدا نکی العزیز الجبارو نہ دے جبر پرے مانا کہ پرے اردو کے لگ مشکل لے اردو کی جبر استبداد تو وہی زور تو وہی اندھی زور علم زور تو وہی حالن کے پارا بے جبر کے جبر دا مانا نہ پارا بے جبر کے پتر دا جبر مطلب سے دے دا جبر مانا اگا زور دے چا اگا دا اصلاح دا پارے عربی جب کی جبیر پٹے تو وہی جبیر سے تو وہی پٹے زخم پٹے او دا پٹے دا لفظ نے پدی کم زما پہ خیال دے کہ دا مفہوم شامل لے چاہ زخم پہ کی پٹ کی پٹے ہو تو وہ پدے ہو جائے چاہ زخم پٹ دا دیر پار پہ اصل پختو جب کی لفظ سے رہتا اس تو پتہ تھا ہوا ہے تا سنا پختو یہ رہا پہ پختو جب کی ردی دا پارا لفظ دے پہا سوشی ہوتا ہوئی دا دے پہی پا پاہا پاہا دا سنسکرت جبی لفظن دے پہندے کم استعمال لے وہ پا اصل پختو کم دے اردو کی بتا سے چاہتا ہے کہ ادبیات دا اردو چاہوے لیے پاہا با آغا دا لفظ چاہتا ہے کہ نہیں بڈیشنرے کیوں گو دا ہندی لفظ دے اصل کی پاہا دا پاہی معنی دا را جدا سے زخمی شوے لے اور بیا دا سوے کئی دا دل کئی اور بیا دا سے یو شے چارا اولو مور دا نیا دا اگے یو شے توت کے پٹے ہوندے او پائے کے سگرم سجون وروا چے والا وغے پیدا سے روح ہوندے کی خود چے دا درد ادا سے قلاب سے دا سے خوب خوب ہوندے پیو لگے دا و یرا دا سے خوب خوب دا دا سے دا پٹے پیدا سے خوگا خوگا دا پہا پیدا سے خوگا ہو لگے دا جبر اصل کی جبیرہ دا جبیرہ مانا دا اگا پہا چے پا زخم دا پاسا کی خود دیشی پا زخم دا پا جی پخک دے نو دا غی مطلب دا غی زخم را گنڈے دل دی دا غی زخم جوڑے دل دی نو الجبارو او زخم تا کل سڑے لے پٹے تو ٹنگی گی نا نو اگر داکتر چاہی گی نا والا کل استن ہوئی وہ جی دا غلو کلی دا او گم چی نا تو دا ٹنگ شی را گنڈے دل گنڈی دل نو استن دل ہوئی تکر یہ تا سوک نا ٹنگی گی نو الجبارو اللہ جبار دے اللہ دے خلقو پا زخمونو پہک دی اللہ دے اللہ دے خلقو زخمونو جوڑائی اللہ تعالیٰ دے خلقو دردونو جوڑائی او دا دردونو جی جوڑائی نا دا ضروری نا دے چی اصلاح چی وئی چی مالا جوڑ کا نا غرا پی کلے نپوئی گیا با کلے آگا سڑی تا کنزل کا بدر دی وئی دا سکے تو اما شم لے چیتا پٹے کے او یا اما شم لے نا چگیو بس نو الجبارو اللہ وئی کستا خوخہ داو کستا خوخہ نا دا خوزستا پرے زخم مانے پٹے ایک دم ستا پر ایزا ہم زب پہک دم یہ تو جوڑ شے زمارا سر مینہ دا ستا دا زخم جوڑا وال غوارا تو غوارا ہو کرنا غوارا المتکبر اللہ متکبر دے دا عام خلق پر ذین کی دا خیال راضی ہے دا متکبر ٹکے خود ما خوخ نہ دے تو ایسن دا خوخ نہ دے زب تو ما تلگو ہے ذکر خوخ نہ دے چت دے انسانان سر دے تعلق دے دے مخلوق کی جت سن سڑے وی نی چا تکبر کی نو ستا کو خنے نو دا خو ٹھیک خبر ادا کنا پتا پہ سوچ نہ دے کرے دا ستا زگ خو خنے دے چا غ په حقیقت کی لوی نہ او جان تل وی وی نو نے معنی دا رے ستا دروغ نہ دی خو خو دے خو دروغ وی دے وی زن وی ما لوی نہ نو دا پتا بدل لگی
دا د تکبر ټکی پتا ولې بد لګي؟ ځکه در باندې بد لګي چې خلک دروغ وایي چې زه لوی یم. په خلکو کې لوی نشته، په مخلوق کې بس لوی. الله رب العالمین دپاره د متکبر دا لفظ بالکل درست او بالکل مناسب دی. ولې؟ ځکه چې الله په حقیقت کې لوی دی، او پتا چې بد لګي چې دا لوی دی، دا تکبر کوي، نو په ما بد لګي، نو ځکه در باندې بد لګي، په کار ده چې در باندې بد لګي، ځکه چې لوی کنه او دروغ وایي کنه. نو چې په دروغ ځان ته لوی وایي، نو دا نه دی لوی، نو دا په حقیقت کې په کار داره چې دا پتا بد لګي. تو بد ویل پکار دی، ولی تکبر کے تو سو کے اور چا پر ذہن کے تکبری دا بجانت تنزی زر امر تکبر پکی اور تکبر سے تو بطر الحق و غمت الناس چی حق خبر ہو تو اسی ہوگا ٹکراؤ کی اور خلق کو تسپک ہوئی جی پریرا مار داس دے زان تو زان تو پس خبر الویخ کر نو اللہ متکبر دے زگر جی پہ حقیقت کے لوی دے بل سوک متکبر نشتا ذکر چھے بل سوک حقیقت کے لئے نشتا الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون دیر بالا اوبر تر دے اللہ تعالیٰ دا خبر نجد دا خلقی ورسر شریکان کئی دا دے صفتوننا دا شرک دا صفتوننا اللہ تعالیٰ دیر زیادہ چپتے واللہ الخالق البارئ المصور اللہ تعالیٰ خالق دے خالق دے یعنی منصوبہ ساز دے منصوبہ جو ہوئی البارئ بیا دغه منصوبه بهر تر اوباشي درې بر اون پدې لښ کې ده بر اون دې لښ پدې لښ پدې کې ده جداواله وې زره دنه بریو زمام بریو زما براءت اعلان براءت ما و دې جدا جدای ما دنه اعلان براءت ده نو البارئ اکه منصوبه چې الله تعالی جوړ کړی نو هغه عمل تر اوباشي المصور بیا شکل ورکی داغ مطابق لکر انسان دا پیدا کے ولو منصوبہ اللہ جوڑک را بے داغ منصوبہ عمل تراویشتا بے داغ مطابق اغیلا یو عملی شکل ورکی نو دا منصوبے جوڑک را الخالق دا منصوبے عملا دنیا تراویشتا البارئ دے منصوبے لے یو عملی شکل ورک المصور نو دا تصویر شکل ورکی له الاسماء الحسنى ده الله تعالى دیر خیستا نمونا دی دیر مزدار نمونا دی تسبح له ما في السماوات والارض تسبیح وی ده الله تعالى حمد و سنا بیانی اغسل چپ اسمان نوکی دیو پزمک کی دی وهو العزیز الحکیم اللہ تعالی غالب و حکمت والا دی العزیز و غالبم دی وچی چا سر قوتی و حکمت و سرمین و آغا خوبیا ورانے کئی کرن دی دنیا کی گورے چاہتر چا قوت شتا و حکمت نشتا نو اندادن خلق منزون کئی و مصری فوجان پیڑا زی کئی نو دا قوت دے خدا علم قوت دے علم قوت دے اللہ تعالیٰ نے دا علم قوت والا تباہ و برباد الحکیم اللہ تعالیٰ سر قوت دے خو ارا قوت اللہ تعالیٰ دے حکمت مطابق چلے اللہ تعالیٰ سر حکمت دے اللہ تعالیٰ سر علم دے اللہ سر پویدہ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين من زمان خیال و زیاد مزید دس پندر من درس با حکم خدا حال دان دا قرآن مجید یو اعجاز دے چی دا درس نمرا وشو دا یو زنانا دا طرف نا دا دعا درخواست دے چی وی زمان پا ملاک تکلیف دے دعا ہوکے او بل وی زمان زوی مسافر دے دا غید پار دعا ہوکے دا ڈاکٹر غلام سرور صاحب وہی تو آر ایم آئی کے آپریشن دے رہے دے پارا خصوصی دعا ہو کے ڈاکٹر طاہر محمود سے بو دے طرف نہ داغی دے پارا دے دعا دے درخواست نو دعا ہو کے چا اللہ تعالیٰ دی تو اللہ صحت ور کی اللہ تعالیٰ مشکل آسان اللہم اشف مرضانا و مرض المسلمین اللہم اشفنا بشفائک و داوینا بدوائک وکفنا بحلالک عن حرامک و آغمنا بفضلک عن من سواک اللہم اشف مرضانا و مرض المسلمین اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما دغ بمارانا تم دعاو كي نور بمارانا تم دعاو كي الله تعالى طول بمارانا شفاء نصيب الله زم جائز حاجتنا پورت الله زم قرض داري د قرض نخلاص بے روزگار ول الله تعالى روزگار ور خطا کار ول الله تعالى هدايت نصيب الله زم مړيو بخي
زمون په حالت باندې رحم وکړي، مونږ ته هدایت وکړي، لمو علم او فهم نصیب کړي. الله ته زمون رضا شي او د خپل رضا د حصول توفیق راکړي. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. صلى الله تعالى عليه وسلم.